د اتوار ورځ وه، نوموږ راغی چېرته شاټ شانتې چکر پکې ولګو. نو روان شو د کوکاری سنګر په طرف. تاسو ته ښایو چې موږ چېرته ځو. نو بس دلته یو خپل بایکونه پارک کړل او خپل پیدل سفر یو له دې ځای نه شروع کړو. په سټارټ کې لاره لږه ګرانه وه، خو چې څومره موږ ببره تلو نو لاره اسانېده او دومره مشکله هم نه. بس سټارټ کوم چې سټارټ دی اولنی سټارټ، هغه لږ ډېره چړایي ده پکې او لارې ورانه ده، د هغې نه مخکې بیا لار صحیح ده. نو بس داو زمونږ فاینل ډیسټینیشن کم د پاره چې مونږ راوتو د کور نه دې ځای ته ویلی شي ډوبان، او دا د سنګر نه په بره چې دی لار ورته جدا شوي ده. چې دلته رالمه نو یو ښایسته غونډه کې نظاره مو ولیده، فریش هوا وه، هغه مې فیل کړه او بس انجوی وکړه. د دینه بعد زمونږ سره اوبه نه وي، نو موږ راشه چې د اوبو هم ځان له سغم وکړو. نو لاړو چینه ښه بهترین یخې اوبه یې وې، نو موږ تیم بس یو ګیلاس ګیلاس اوبه وڅښلې. او د دینه بعد په کې شوه د خوراک وقبه چې راځئ وږي شو چې څه نه څه خوراک ورته وکړو او ځان موړ کړو. السلام علیکم، زه محمد وقاص بلډ والا او تاسو دې ټایم ما ګوره په ډیر بهترین سپاٹ کې دا د کوکاری نه چې بر تاسو راوخی جاي سنگر سایډ نه بره بیا یو لار چې دغه کلیل ته گذ شوې ده، یو لار چې دغه بر راختی ده د چک پوسټ سره بل چې تاسو راوخی جاي د مخبری پوری بایک راځي او دا غینه بعد تقریبا 50 منټس هایک ته او خو بهترین ماحول تاسو کته شي. اما چار چاپیرا خو بهترین انوایرنمنت او بهم شتا چینه هم ده او خپل موسم ده یخ ده هوا پکې هم لګي او خپل گرینری ده. نو که پرس که تاسو چته چکر لرازی هایک لرازی شاور غونته کې او خپل سنډه خو تاسو غواړی جدا دي خطر شي، نو تاسو داسې زګونه ویزیټ کړئ او ماحول هم انجوای کړئ، د صفای خیال هم بساتو او خپل کم ټایم چې دی هغه انجوای کړئ. ثانک یو سو مچ. فقط اخو ویڈیو د مړه پکچر د باسي پکچر زما
पासिले रवाल बतीजा पत्री एक्सप्रेस।